Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grano Katunko Assalamu alaikum. Malgaru da har insan pa makh bani khandara wasalu wala chali chaplin pa 1889 ki pa England ki paida shayo. Lekin da khalku pa makh bani muskara wasalu wala chali chaplin zindagi pa urukwari ki da ghamun nadakwa. Da Charlie Flair Charles Chaplin pa Britania ki yo stage artist ho. De yo comic singer ho. Lekin de da sharabu da skalu adi shayo. Aw da kha paiso gatalu bawajud Charlie Chaplin plar da khpalu bacho khyal nashu satale. Tar di puri chi Charlie Chaplin da yo kal shu nu da da plar pa kor ki kharcha war kawal ban kudun. او داسې د چارلی چپلن زندگی د غربت نه شروع شو او چارلی چپلن چې کله د 12 کالو شو نو د پلار د شرابو د سکلو د وجې نه مړ شو د چارلی مور هم یو سنگر وه او وس د چارلی او د ضرور واحد سهارا د مور وه لیکن ډیر زر د مور هم مړ شو چارلی او د ضرور مالی حالات ډیر خراب شو په هغه وخت کې چارلی چپلن د ژوندې اوسېدو لپاره هر قسم نوکری کوله د با اخبارونه خرڅول او په یو فیکټری کې بیکار کوو او دغه شان د خپلې خېټې د ډکول لپاره هر قسم کار کړو لیکن په چارلی چپلن کې یو آرټست موجود وو او د دې کارونو سره سره مختلف تھیټر کې هم اکټینګ کوو د وړو وړو رول کول نه بعد په 1910 کې چارلی چپلن د یو ډراما کپنه سره امریکې ته لاړو او د دغه ځینې د د کیریر کامیابی طرف ته روان شو یو ډراما چې نوم یې ا نایټ ان انګلیش میوزیکل هالو چې هغه ډرامې چارلی چپلن په امریکې کې ډیر مشهور کو او بیا دوه کاله بعد په 1912 کې د یو فلم ابر شو ملګرو چارلی چپلن د پاولنۍ فلم کې د یوې هفتې $150 ملاویدل لیکن د دې فلم کامیابی چارلی چپلن یو سټار جوړ کو او بیا د ته د فلمونو ملاویدل شروع شول چې هغه د کامیډي سایلنس مووی بادشاہ جوړ کو او مین اپ پیرس د ګولډ رش د سرکس سیټی لایټ او د دې پشان نور خيسته فلمونه د چارلی چپلن د وجې نه کامیاب شوی وو چارلی چپلن سلور کتابونه هم لیکلي دي چارلی چپلن سلور ځله وعده کړو او د اته بچیو او د د اخیری خزینوم اونا چپلنو په 25 دسمبر 1977 کې د کریسمس په ورځ د سویټزرلند کې موجود خپل کور کې مړ شو د عمر 88 سالو د اخیری رسمونو نه بعد د سویټزرلند کې د خپل کور خواته خخکو لیکن د چا په خیال کې هم نو چې مخکې تاسو کې دوه والدي د چارلی چپلن د مرګ نه 2 میاشتې بعد د خزته د سویټزرلند لوکل پولیس والا کال راغی پولیس د دې خزته داسې خبره وکړه چې د دې یقین نه راتلو د پولیس مطابق د لاش یعنی مړ وجود د قبر نه غایب وو یعنی چا د چارلی چپلن قبر کنلې وو او د باډي غیب کړی وو ټول دنیا په دې حیران شي وو د دنیا مشهور انسان چارلی چپلن لاش غایب شوی وو د سویټزرلند پولیس په دې کیس باندې کار شروع کو ملګرو د لاش تور کې دونې یو سور زیبات د چارلی خزي اونا چپلن ته یو کال راغی د هغه کسانو چې د چارلی چپلن لاش غایب کړو وو دوی د چارلی چپلن خزي ته وی چې د چارلی لاش زمو سره په قبضه کې دی او که تاسو د لاش واپس واړی نو $600,000 راکې چې دری کو $600,000 اوس هم لوی رقم دی خو په هغه وخت کې دا ډیر انتهایی زیاتې پیسې وي دا یو انتهایی حیرتناکه خبره وه چې د یو لاش په بدله کې تاوان غوښتل د چارلی چپلن ښځې د پیسو ورکول نه انکار وکړو نو هغه کسانو دې ته دمکی ورکړه چې ستا بچو ته به نقصان ورسو په هغه وخت کې موبایل نو او ټلیفون به ډیر زیات ته پونبوت نه کوو پولیس په هغه وخت د خواوشه 200 پونبوت باندې نظر ساتل شروع کړل ټلیفون به ریکارډ کوو او د دې پونبوت سره نږدې بهر ټیم پولیس په ساده ور لباس کې ولاړو او د غشان د یو سو ورځو مهنت کول نه بعد پولیس د چارلی چپلن د لاش خلان معلوم کړل د دې کسانو نوم رومن ویداس او ګینستو ګانیفو د دوی تعلق د ایسترن یورپ سره وو دا دوانو مکینکو او دوی په سویټزرلند کې اوسېدل د دې کسانو د چارلی چپلن لاش ته غزینه وستلې او یو سو میل لري په پټو کې خخ کړو پولیس د دې دوانو په موجودګۍ کې د چارلی چپلن لاش ته غزینه راوېستو او په زور ځکه کې خخ کو او دې ځلې د چارلی چپلن قبر په سیمټو باندې مضبوط کو ځکه چې دوباره سوګدا سي غلطي ونه کی او دوی مجرمانه کې وداس کم چې د دې هر څه ماستر مایند وو هغه ته د 3.5 کالو سزا ورکړه او کم چې وسره مدد کړه او پاغې د 18 میاشو سزا وخی جوړه دې کسانو دا طریقه د یو اخبار په آرټیکل کې کتلی و او دا غینه چل ازده کړو د نیول نه بعد د دوانو د چارلی چپلن د پیملین مافي وغوښتله او د چارلی چپلن خزي دا معاف کړل د چارلی قبر وس هم په سویټزرلند کې په خپل ځای موجود دی ملګر امید لرم چې زموږ دا ویډیو به تاسو خوښیږي که تاسو خوښیږي زموږ دا ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پرېس کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو په ټیم ملایوي او خپل قیمتي رائے په کمنټ باکس کې راکړئ ملګرو الله تعالی آباد او خوشاله رہی دا الله پامن